ماله یې د ژوند نه زړه تور کړی دی، ته وایې دا ورځې مزیدارې دي. چې منصور څنګه دی په نن سبا کې مري او که نه. د وطن غم مې بیخي زړه خوري او بلا راغلی پښتانه خوري. چې چغې دي بغارې دي کوکارې دي، دا کوڅې ویزارې پرهیزګارې دي. او یو ته سر خوړلی پکې نه ښکاري، یو ته سر خوړلی پکې نه ښکاري، نور هغه کورونه او هغه لارې دي. یو ته سر خوړلی پکې نه ښکاري، نور هغه کورونه هغه لارې دي. او ماله یې د ژوند نه زړه تور کړی دی، ماله یې د ژوند نه زړه تور کړی دی، ته وایې دا ورځې مزیدارې دي. او شعر دی چې راشه چې په چغو درته وژاړم، راشه چې په چغو درته وژاړم، اوښکې مې تر تا پورې ساري. راشه چې په چغو درته وژاړم، اوښکې مې تر تا پورې ساري دي. او ستا د خولې نه زار قربان منم یې خو ټولې لوپټې ګنې کمسارې دي. ښه کول مې زړه غواړي کوی نه شم، ښه کول مې زړه غواړي کوی نه شم، خپلې حوصلې زما بیماري دي. او ما چې ارمان د هوښیارۍ کوو، هغه سترګې اوس ډېرې هوښیارې دي. خدای خبر حسن به یې هغه رنګ وي او که نه. خدای خبر، خدای خبر حسن به یې هغه رنګ وي او که نه، مخ به راواړوي خو ما به غورځوي او که نه. او په ما چې څه تیر شو خدایه دومره پویه غواړم، په ما چې څه تیر شو خدایه دومره پویه غواړم، هغه کافره چې درد مې سوسوي او که نه. په ما چې څه تیر شو خدایه دومره پوهه غواړم، هغه کافره به یې درد مې سوسوي او که نه. تا که غږ کړی وی نو ما به اورېدلی و خو، تا که غږ کړی وی نو ما به اورېدلی و خو، زما د غږ احساس خوراکه چې درځي او که نه. تا که غږ کړی وی نو ما به اورېدلی و خو، زما د غږ احساس خوراکه چې درځي او که نه. زړه راته وایي چې په منځ کې ډېر کلونه تیر شو، زړه راته وایي چې په منځ کې ډېر کلونه تیر شو، چټۍ ورولېږه چې اوس یې سیروي او که نه. اوس به زما په لیدو سوي د هغې احساسات، اوس به زما په لیدو سوي د هغې احساسات، ځان به همزولو کې زما نه پټوي او که نه. اوس چې یې وجلم څه ګیله خو به مې نه وي کړي، چې یې وجلم څه ګیله خو به مې نه وي کړي، تپوس دې وکړئ چې مې خپل قاتل بخي او که نه. چې یې وجلم څه ګیله خو به مې نه وي کړي، تپوس دې وکړئ چې مې خپل قاتل بخي او که نه. او زما د اوښکو ډکې سترګې او ستا دا پوښتنه، زما د اوښکو ډکې سترګې او ستا دا پوښتنه چې منصور څنګه دی په نن سبا کې مري او که نه. زما د اوښکو ډکې سترګې او ستا دا پوښتنه چې منصور څنګه دی په نن سبا کې مري او که نه. واه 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 منصور جانه ډېر مزیدار غزل دی. امن مینه او ایمان، امن مینه او ایمان. امن مینه او ایمان، ما د خپل وسه پورې ځان ته تیاره کړې هم ده، ما د خپل وسه پورې ځان ته تیاره کړې هم ده، او ما د خپل ذهن مطابق دنیا لیدلې هم ده. زه د خپل فکر په وزرو باندې سور تلی یم، چا پرېښودمه نه خو خپل کور ته په زور تلی. ما د یارۍ او د دوستۍ سرحد لیدلی ګرانه، ما د ټګۍ او د برګۍ هر حد کتلی ګرانه. دا زه چې غلی غلی ګرځم نو خبره دا ده، هسې نه څوک رانه پردی شي یار سندره دا ده. نه به څوک خپل کم او نه به مې څوک خپل کې ګوله، چې کله جنګ ختم شي هر پښتون بغل کې ګوله. زه د ذات جنگ، زه د سوات جنگ لیونی کړی یم، زه د ذات جنگ، زه د سوات جنگ لیونی کړی یم، بیا د پښتون د ځان ځانۍ سپېلنی کړی یم. بعضې وختونو کې خبرې هم خندا راولي، په ځینو شپو کې خو سندرې هم ژړا راولي. خپل شناخت رانه ورک شوی دی، حیران یم زه د خپل هنر د دوتر خان یم، افغان یم زه، په شکل داسې د ارباب د انځورونو په شان،
په شکل داسې د ارباب د انځورونو په شان چرته لک سم چرته لک کوک چرته کې وران یم زه ژوند اژدها ده که بلا پسې روان یم د ځان سره سره د خپل ځان په ارمان یم زه د رور په وینو مې لاس سره دي بس حیوان یم زه د دې نړۍ تر ټولو پاتې مسلمان یم زه ژوند مې په خپله پیکه کړی ګناهګار زه یمه لار رانه ورکه د پښتون یم ازار زه یمه مونږ کې نه مشر شته او نه مو اتفاق راځي چې خپل بچي په خپله خوري هغه ښامار زه یم په جنګ خوشحاله یو بوډا نه واخله ځوانه پورې په جنګ خوشحاله یو بوډا نه واخله ځوانه پورې دا متل منمه چې کفر وي د توانه پورې زړونه خیرن لرو درغله یو بې علمه یو ټول ځکه فریاد مو نه رسیږي تر اسمانه پورې ځان ته چې ګورم خپل وجود رالم زور راکوي ځان ته چې ګورم خپل وجود رالم زور راکوي خپله ځواني راله والله که چې پیغور راکوي کلونه وشو چې د امن امن چغې وهو ارمان چې څوک هم باچا کېږي موږ له شور راکوي د کور غمونه مې مازغه خوري د وطن غم مې بیخي زړه خوري او بلا راغلی پښتانه خوري هندوان د غواو غوښې نه خوري مسلمانان د خپل ورونو غوښې خوري یاره که نوره دنیا خوند درکوي نه